د دې زموږ سره چې دی موږ به فوکس کوو په assets باندې. په دې previous کې خیر موږ description ورکو، خو موږ به فوکس نن په دې باندې، او زه به minimize کوم IT assets ته. د کمپنۍ IT assets چې دي څه دي او د هغې نقصانونه څه دي او پیدې څه دي، او موږ اوس تاسو ووایو. ها نو اوس که تاسو خیال کړی دی دې خوا دا سرکل ما ته وکړو او زه دې راځم اوس تیزي ته پوه شوې. موږ به صرف په IT asset management باندې فوکس وکړو. د کمپنۍ ډېر زیاتې مور ډپارټمنټس دي، فاینانشل ډپارټمنټ دی، لیګل ډپارټمنټ دی، HR ډپارټمنټ دی. د هر یو جدا خپل asset management process دی. خو زمونږ چې د کوم دا پریزنټیشن چې دی او دا کلاس چې دی موږ فوکس مور په IT باندې کوو، موستلی په اوورال سکیورټي باندې اف کورس د کمپنۍ، خو زمونږ IT مور ټارګټ دی. نو فور ایگزامپل و زموږ سره په کمپنۍ کې چې دی موږ سره IT asset inventory management دی. ګوره inventory management صحیح دا داسې یو لیست دلته کنه چې IT کې یو پرسن وایي موستلی ډایرکټر یا اسسټنټ ډایرکټر یا داسې مینیجر دا هغو چې کوم IT inventory کنه د هغې یو لیست په کمپنۍ کې خامخا موجودي، او په هغې لیست کې د هغې ډېر ډیټیل چې دا موږ په کله که په 100 روپۍ اخیستی دی اف کورس، خو په دې لیکلی دا موږ کله اخیستی دی، د دې به ایکسپایریشن کله کېږي یا به رینیو ډیټ به د دې کله وي، ځکه چې دا ډېر زیات امپورټنټ دی. دا د کمپنۍ په ایسټس کې راځي، ځکه چې دا کم سافټویر یا کم اپلیکیشنز یا کم سرویس چې موږ اخیستي دي دا ټول په انوینټوري مینجمنټ کې پراته وي او موږ ته د هغې لیست موجودي. اوس فار ایگزامپل هارډویر شو، دا هم راځي انوینټوري ته. په هارډویر کې څه راځي؟ په هارډویر کې سویچز راځي، ډیر زیات امپورټنت دي، ځکه چې د سویچ په تھرو باندې دا ټول ارګنایزیشن چې د دنیا سره کنیکټ دي. زموږ سره سویچز دي، زموږ سره راوټر دي، زموږ سره کمپیوټر دي، زموږ سره مطلب دا دی چې سیل فونز دي، زموږ سره هاب سپاټس دي په کمپنۍ کې، زموږ سره کیمرې دي، سرویلنس کیمرې په لګېدلې دي، ځکه چې هغه په هر ځای کې زموږ سره د الارم سیستمز دي، هغه په دروازه باندې لګېدلي، هغه دننه په ډیرا سنټر کې لګېدلي. زموږ سره داسې یو ایمرجنسي ډور لاکس دي، یا چې هغه ریموټ باندې اوپن کیږي یا هغه ان لکه لوکل باندې اوپن کیږي، دا غي جدا پروسس دي. زمونږ سره بیا داسې یو قسم نور هم داسې سرویسز دي یا ټي وي ګان دي په لیوینګ ایریا کې چې لګېدلي، هغه تاسو چې نیوز ښیي دا موستلی تھرډ پارټي. نو دا ټول چې راغونډ کې دا زمونږ سره دی راشي دا ایسټس انوینټوري ته، دا موږ ټریک کوو. چې ستا د ټریکینګ سیستم نو او ستا د ټریکینګ سیستم خراب وو، نو هغې کې بیا راتلی شي vulnerability. دغلته چې موږ تاو کړی دی، یعنې vulnerability ویلی کېږي ویکنس ته، چې یو شی مطلب دا دی لایسنس ایکسپایر شوی، نو د سکیورټي بیا څوک نه پرووایډ کوي. موستلی په کمپنۍ کې دا کار چې کله چې سافټویر ایکسپایریږي، نو هغه سافټویر کمپنۍ چې هغه د حد نه سیوا مخکې کمپنۍ ته ریچ اوټ شي، ای کمپنۍ بي ته ریچ اوټ شي چې هی ستاسو کمپنۍ بي ستاسو دا پلانکې نمبر سافټویر چې دی د زموږ سره چې تاسو اخیستی دا به ایکسپایر کېږي په دې ډیټ باندې، نو که رینیو کوئ او که څنګه چل کوئ. نو دا خیر موستلی کامن خو غلطي کېږي اني ټایم. نو زموږ سره انیوی په asset management کنه زموږ سره بیا سافټویرز دي، نو په سافټویرز کې چې دا دلته کم دي دا لایسنس دي، دا سبسکرپشن بیسي یا پول بیسي یا لایف ټایم بیسي یا پرمننت دي. موستلی په پرمننت لایسنس تا واغستو کمپنۍ به بس مطلب خوشاله به کله که په کمپنۍ کې زموږ سره سکایپس دي، آوټلوک موږ استعمالو، ایکسچینج سرور دی، زموږ سره نور غټ ایمیل سروري پروګرامونه دي، زموږ سره نور DLP ټایپ پروګرامونه دي، زموږ سره نور لایک آیډنټیټي مینجمنت اکسس پروګرامونه دي. د دې به موږ مخکې پرمننت لایسنس اخیستو، خو پرمننت لایسنس هغه طریقه کار ټول ختم شوی، نن سبا ټول سبسکرپشن ته شو. ځکه سبسکرپشن ته شو چې کمپنۍ چې دا هغه اوس سکیورټي پرووایډ کوي، نه د سکیورټي په پرووایډ کېدو کې او سکیورټي اني ټایم او په مخه اپډیټ کېږي، د دې ته ترو سره هغه له نورې پیسې په مخه پکاري. نو مخکې به سکیورټي ډېر لب داب نه و، نو داسې کار به وکړو چې هغه بس پرمننت سافټویر
خبره ختمه. نو وس خو چې دی نه سکیورټي پرسنل سکیورټي انالیست سکیورټي انجینران مستي په مخه باندې علي او هایر کوي د هغې په ترو باندې دي دا سافټویر چې دي په سبسکرپشن ترو باندې خرڅي. د سافټویر لایسنس مینجمنت چې دی د ټولو نه حد نه سیوا امپورټنت دی ځکه کنه که تاسو دلته یو هارډویر اغسته دی فار ایگزامپل پالو الټو شو کنه فایروال شو دا په هارډویر کې راځي او دا په سافټویر کې راځي اپلیکیشن چې دی پوه شوې نو د دې دا سافټویر لایسنس مینجمنت چې دی دا ډیر زیات لازمی او ضروری ځکه که په دې لایسنس د ایکسپایر شو او د سافټویر کمپنی والا نور پیجز او اپډیټس نه را پرېښودو زمونږ د پالو الټو فار ایگزامپل دی زمونږ د فایروال ته نو د دې ته سکیورټي کمپرومایز به وشي زموږ سره ځکه چې د هغې vulnerability به کې پیدا شي او هغه به threat شي وایرس ته یا malware یا داسې څه شی دی چې هغه به بیا دې ته رادننه کېدی شي ترو هیکرز ګروپ شو یا هیکر شو یا داسې other مطلب دا دی چې افریشن رژیم چې دی هغه یا سایبر کریمینل چې دی هغه ستاسو دننه ډیوایس اکسس وکړي او هغه بیا ستاسو کمپنۍ کومه ډیټا چې فلو کېږي دننه هغه ټوله ریکارډ کړي او وایي باسي او بریچ کړي. نو د asset tracking چې دی دا ډیر زیات لازمي دی پوه شوې د انوینټوري چې دا یو مینجمنت دی دا یو سیستم دی دا تاسو ما ایکسپلین کوم دا ټول لیست پدې کې بیا ټریکینګ چې کوم دی کنه دا بیا وروسته راځي چې مطلب دا زموږ سره څومره اسټس دي په آی ټي کې دا ټول آیا دا ټول په دې انوینټوري مینجمنت لیست باندې شته او شته دا د یو پروسس ته ویل کېږي ټریکینګ او دا ټریک چې دا یو هر زموږ خل چې هر میاشت کې د میاشتې په اند کې دا ټریکینګ د سیستم چې دا کوي او د انوینټوري د مینجمنت د سیستم چې دا په مخه باندې چې کوي ډبل چیک کوي kind of auditing وته ویل کېږي دا په مخه باندې دی ګوري چې آیا په دې کې کم موږ هارډویر مخکې اغسته او موږ نو لانګر دی نو چې نو لانګر دی مطلب دا چې دا موږ ډیسکنیکټ کوو اوس دا فایروال چې موږ بل نه فایروال لاړو ازور فایروال چې دا هغه ارسم ختم کړی ډسکرپشن دا فایروال چې دی موږ په کاده چې موږ ختم موږ ډیسکنیکټ کو او موږ واپس ورکو ځان سره نه دونه دی ویل کېږي asset tracking دا asset tracking اگین دا په آی ټي ډپارټمنټ باندې کومه په دې کې نورم ډیر دي تاسو کوشش وکړئ چې خپل نور ریسرچ په وکړئ زه ته خیر یو بریف کوشش کوم چې ډیر شارټ ویډیوګانی او بریف ډسکرپشن درکوم زموږ سره بیا ګوره په آی ټي کې یوزرز چې دي هغه هم اسټس راځي پوه شوې زموږ سره کرنٹ یوزر چې دي دا کوم زی ته اکسس دي سته اکسس دي او دا غینه بعد چې کوم ټرمینیټډ یوزر شو یوزر لاړو او هغه مطلب دا چې اوس اډمن وو کنه دا هغه ډیر هر شی میجارټي سوپر اډمن اکسس دي د دې او کس مطلب دا چې د بهر نه کا واپس اکسس وکړي نه ډیر هر څه چینج کولای شي د اډمن په ترو باندې نو آی اسوم چې تاسو سره نالج ته د اډمن نو ایگزیکټیو لیول چې لارشي هغه هم ډیر زیات اکسس دی کمپنی غټو ډیټیلز ته پاږي کې د کمپنی ډیر زیات ریوینیو او د اسټس او د ډیر شیزونو د هغه نالج نو اسټس چې دی مطلب دا د اډمن ته د اسټس پته ده چې دا اسټس ویکنیس دی یا د اسټس د کمی کمپنی دی نو فور ایگزامپل کا دا اډمن زمونږ کمپنی پرې خو دا او لاړو او دا سړی په دې باندې سکیورټي نه و دی لاړو بس موږ د اکاونټ د ډیسیبل کړی نو کې دی چې دی یا غری هیکر چې تاسو مو ویګنه هغه ټایپ لغه وکي واپس را دن نشي یا بل چاله خپل کریډنشل ورکی یا بل چاته وایي چې بای زموږ په دې کمپنی کې چې دا پلانکې نمبر سویچ دی په دې کې دا نمونه ویکنس دی او دې کې په دې باندې موږ دا نمونه اٹیک را پریدو نو دې موږ بریک کولای شو نو دا قسمه انفارمیشن چې دی د اډمن سره موسلی نو دا اډمن چې کله وزي نو دې کې یی په کمپنی کې یا وزي نو دا مطلب دا چې په اسټس کې راځي ځکه چې ځینې کمپنیانو چې دی هغه یو قسم کاین اف اګریمنت وکړي چې ته په ځای هو مطلب دا دی کته لاړې نو ته پلانکې واپس کړ دي یا ستا کریټیکل رول باندې بیسیک نه ستا کریټیکل ډیټا د اکسس او تا د بلکې ویکنس معلوم ته زموږ سره دا NDA type documents sign کنه disclosure document چې ته وایي چې مطلب دا ته به د مصر سره غداري نه کې یا به د شي وزینه کسي چلو شنو ته لایبل لغه ذمہوار به دغه شان قسم ډاکومنت چې د خلک اکثر ساينس کوي په لیوینګ پروسس کې کمپنی چې کله خلک چې وزي ایچ ار سره اکثر میټینګ وشي موستلی دا په های لیول کې کیږي په لو لیول کې بس ډایرک وته یو د دې لپاره بیا سپریشن پروسس چې کوم دی سپریشن پروسس ته قید الته جمالي کله وو دا بل ما من کوله ها دا یو شو
سپریشن پروسس دی چې ایچ آر د دې کس لپاره یو قسم نه غراولېږي د ټولي کمپنۍ د سي په کمپنۍ کې مطلب ایڈمن شو یا د سي د آی ټي هډ شو یا فیسیلیټي شو زموږ ګروپ ته یا سکیورټي دا ټول په دې یو قسم ډیسټریبیوشن ګروپ راخړی دي ته ولېږي چې د پلانکی جیک چې دی یا احمد چې دی د کمپنۍ پرې خو دا او دی بلار شي ایچ آر چې دی به ټوټلی دی ډیسکنیکټ کی چې کوم نمونه ورک ته یا د یو پروګرام چې د خپل فاینانشل کته شي ناغې نه دی ډیسکنیکټ کی ځکه چې کله بیا وته کمپنۍ دی چې واپس ریکوست کړي نه به تھرو د ایچ آر کوي ډایرکټ ریکوست نشي کولای دی بیا آی ټي ته د دې د پروسس لرشي او آی ټي والا ته وایي چې بای د دې کس چې دی پالو الټو فور ایگزامپل یا دی فایروال ته پالو الټو مطلب نیم دی د کمپنۍ سي هو زم چې فایروال ته دی فایروال ته اکسس دی یا د سی بل کس انفارمیشن دا یا ایمیل یا د شیز د اکسس دی ډیر یو کریټیکل سافټویر د اکسس دی نو دغه ول تاسو ډیلیټ کړئ ځکه چې دا پلان کې کس وته نو ایچ آر چې دا ریکوست راولېږي دی آی ټي دا او د آی ټي نه لاړ شي فیسیلیټي دا موستلی دا په یو ځای باندې شي نو فیسیلیټي چې هغه ول د بیج اکسس کوم چې را نوځي په دروازه باندې هغه بیج شي هغه ول ټوټلی ایوو کې ختمي کی ولا ځکه چې اوس څه پته لګي دی سړی واپس راشي واپس کمپنۍ ته راون نوځي نو دا ټوټلی په ټول شي دا ختم شي بیا ته دې د چیکینګ لپاره بیا راځي دا اوس ټول په ایسټ سکیورټي کې پوه شئ ایسټ چې د یوزر چې د پارت اف ایسټ شو ځکه چې د یوزر ټول دی ادرس سامان ته چې کوم دی د اکسس ته پوه شئ نو یوزر ډیر امپورټنت اسټس د کمپنۍ بیا د دې نه بعد یو ان اکټیو اکاونټ ریویو غونډه ټایپ تنګي د موستلی په آیډنټیټي مینجمنت په ترو باندې کیږي او دا چې دی واپس لاړ شي مطلب د هر یو منت کې خلک ګوري چې چا په یو په منت کې کمپنۍ کمپیوټر ته یا سیستم ته اکسس ونه کو نو هغه اکاونټ شي هغه یو قسم بل سیټ تلل شي هغه ته ویل کیږي ان اکټیو اکاونټ نو ان اکټیو اکاونټ شي هغه بیا سکیورټي پرسنل تلل شي چې هغه باید احمد چې د یو میا شو د لاګین نه دی کړی خو د اکاونټ هغه شند موجود دی نو په دغه بترو باندې دی بیا چې دی نو د کله کا د اکاونټ ډیلیټ کی یا د ایچ آر ریکوست وکي آی ټي ته وکي او د کس منیجر ته وکي چې دا کس قوت دی او سپریشن خو هم شوی ایچ آر کړی دی خو کې دی چې دی آی ټي په دغه منځ کې د آی ټي چې د خپل پروسس نه کړی او دا د دې یار شوی دی فیسیلیټي هر څه ډیلیټ کړي ایچ آر څه ډیلیټ کړي خو د آی ټي کم اکاونټ چې دی سټیل شته نو دا ان اکټیو چې د هر یو منثلی په چک باندې کېږي منثلی اکاونټ باندې منثلی ریویو باندې او دا لاړ شي او دا واپس چک چې باید احمد چې دی وته د کمپنۍ نه نو د اکاونټ چې دی دا موږ ډیلیټ کوو د دې نه بیا بعد دا ریپورت غونډه کی او دا ریپورت چې د موږ په هر منثلی کې یا په کوارټرلی بیس کې د موږ ورکو زموږ سی آی اس ولا یا منیجر لا او دا غو بیا میټینګ چې کوم دی د هر یو ډپارټمنټ هډ شي ټول لا غونډيږي یو ایگزیکټیو غونډه کې دا میټینګ او په هغه کې موږ وایي چې او زموږ سره دومره یوزرز او هغه وتی دي او دا غو اکسس زموږ د سکیورټي آی ټي ترڅ هغه ختم شي دي لکه موږ ګډ ټو ګو چک لیست ونکي دا یو قسم چک لیست ټایپ میټینګ او موستلی کمپنیانی نه کوي خو کریټیکل کمپنیانی چې ای کوي او ځینې کمپنیانی دا ډیر غټ یو پریکټس دی چې اسټ مینجمنت مطلب دا وکی سره ځکه چې ځینې کمپنیانی چې دی هغه په بایلا ریکوایرډ دي کمپلاینس مطلب شو هیف شو هغه ستا ان اکټیو اکاونټ چې کوي ایوری منث کې پی سی آی شو پی سی آی ډی اس چې کوم دی پیمنٹ کارت ډیسټریبیوشن پیمنٹ کارت انډستری ډیسټریبیوشن چې کوم دی کنه نو دا ویزا شو ماستر شو دی چې دی د دې ځان یو خپل کو درو راخکړی دی مطلب د چې یو قسم لا د خو یې یو لا نه ده ته ویل کېږي کوډ فور درو څه شی دی زمانه اوس په دې ټایم کې خیر دماغ مې بلانک آوټ شو زه ته بیا ان شاء الله چې را روان لیکچر شي تاسو وایم نو دی چې دی کمپنۍ ته وایي چې باید کم آی ټي اسټ مینجمنت پروسس چې دی دا تاسو کوئ او تاسو نه کوئ د دې نه بعد بیا راځي زمونږ سره بیا راځي دلته risk assessment په دې باندې موږ هم د ګوري ټاپک والو خو که فردر تاسو دا ایکسپلور کوئ زه انکورج کوم چې تاسو لاړ شئ د دې ویب سایټ ته یا دې ویب سایټ ته او یا دلته لاړ شئ پوهه کوي ځان په دې چې صاحب سره دې څه شي او د دې څومره امپورټنس دي او مطلب دا دی چې دا منګه چې کم کوشنالو په دې په تاسو ځان پوهه کوي دا ټول واپس راځي یو ټیبل ته چې
ستا assets څه دي د assets باندې به security موږ کوم وراچو او security چې دا نو کم vulnerability ده او threats تاغي کم دي کم قسم threats موجود دي او څوک زمونږ adversaries دي مطلب دشمنان دي چې هغه دشمنان د موږ د خطر ده دا ټول موږ له پکار دي او په دې په ترو باندې موږ له risk assessment چې دی هغه کو او موستلی کمپنیانی چې دي هغه yearly base باندې risk assessment چې کوي یا 6 monthly base باندې risk assessment خامخا کوي او دا لازمي ده